د سوریې تجربه کار جنگیالي اوکراین ته لیږي. امریکایي چارواکو وال ستر ژورنال ورځپاڼې ته ویلي چې روسیې پر اوکراین د حملو زیاتولو تر څنګ هڅه پیل کړې چې له سوریې څخه تکړه او تجربه کار جنگیالي د ښاري جګړو لپاره اوکراین ته ولیږدوي. څلورو امریکایي چارواکو وال ستر ژورنال ورځپاڼې ته ویلي چې مسکو په وروستیو ورځو کې له سوریې یو شمېر جګړه مار د کیپ په جګړه کې له روسي پوځیانو سره د مرستې لپاره سوریې راوستې دي. یو امریکایي چارواکي ویلي ځینې سوري جنګیالي او اوس په روسیه کې دي او د اوکراین جګړې ته چمتو کیږي. روسیې د سوریې په جګړه کې د بشار الاسد د حکومت ملاتړ کوو، له همدې کبله سوریې د ملګرو ملتونو په عمومي اسامبلې کې پر اوکراین د روسیې د یرغل د غندلو پریکړه لیک ته هم مخالفه رایه ورکړه. د سوریې په جګړه کې ایران له لسګونو زرو افغانانو داوطلبو جنګیالیو کار واخیست. د ایران د سپاهي قدس په نوښت له افغان رضاکارانو ځواکونو څخه د فاطمیون ځواک د بشار الاسد د رژیم په پاتې کېدو کې حیاتي رول ولوباوه. دې ته ورته وړاندیز یو پخواني امریکایي دیپلومات د افغانستان د پرځول شوي حکومت د پخوانیو امنیتي ځواکونو په اړه کړی و او ویلي و چې له هغو څخه دې د امریکا په پوځ کې دننه یوه قطعه جوړه شي او د اوکراین په شان په جګړو کې دې ورڅخه کار واخلي.